دی چې چاله د قرض ورکه کنه دا کس ته وایي چې چاله قرض ورکړی شوی دی چې وس ترې رسیږي نو دا قرض بیرته واپس کا. واپس کول د قرض ضروري دا لازمي دا قرض احسان دی. یو بنده د چا سره احسان وکړي قرض ول ورکړي د هغې بدله بیرته په بدۍ ورکول نه پکار. نن زموږ غټ مصیبت دا دی په دې معاشره کې څوک چاله قرض نشي ورکولی. حال دا د قرض څومره ثواب دی. د دې ثوابونه چې موږ محروم شیو دا زموږ د غلط رویې په وجه باندې د غلط عادت په وجه باندې موږ محروم شیو. نبی صلی الله علیه وسلم یو پیر وفرمایل چا چې چاله قرض ورکو او د یوې نیټې پورې ول ورکو دته به دومره ثواب میلاویږي لکه دقه روپۍ چې د په قرض ورکړي چاله دا هر ورځ صدقه کوي. مثلا 1 लाख روپۍ د چاله قرض ورکړي دی دا صحیح الاستاد روایت سنن ابن ماجه کې نقل دی. 1 लाख روپۍ د چاله قرض ورکړي دي د یوې میاشتې پورې 15 ورځې پورې مثلا نو هر ورځ به تا ته دومره ثواب میلاویږي لکه 1 लाख روپۍ د صدقه کې. او بیا نبی صلی الله علیه وسلم په روایت کې فرمایي چې که چېرته نیټه تېره شوه او بیا هم ورته تا صبر وکړو نو تا ته به دومره ثواب میلاویږي لکه چې 2 چنې خرچ کړې ته لکه 2 لک روپۍ چې ورکړې په صدقه باندې. دا عظیم ثواب دی خو د دې نه موږ محروم ولیو. دا زموږ د خلکو غلط عادت دا دی چې چاله قرض ورکړي په قرض پسې وبې کړېږي په خپل مال باندې وبې رنځېږي په خپل مال باندې خلک بې عزته کوي. چاته نشي ویلی چې مال خپل قرض راکړه هغه وایي ته سپی او ته بد اخلاق فلان او فلاني قرض به څوک چاله نه ورکوي. ځینې خلک خو مکمل ځان نانګاره کړي که ورته دې ویل چې قرض راکړه جو ډېره خلک بیا به څه لږ ځان وګرئ راوګرئ خو که نه وه که نه نو کلونه به تېر شي مرګه پورې تا ته دا نه وایي چې دا قرض دې واله شاه زادر چېرته مسلمان وایي چې هغه څه به دا خوف وي دا یره به اوسئ چې د دې قرض په وجه باندې زه د جنت نه محرومه کېږم. ځکه حدیث کې خدا راغلی شهید نشي داخلېدلی جنت ته څو پورې چې قرض نه ادا کړی ته کوم کوجای چې ته به داخل شي. نغه صدا احساس وسې چې رب دا قرض دی د مرګ او د ژوند هیڅ پته نه لګي بیګانه زمرم سبا مرم کله مرم راشه نن دا قرض ورکم. خو بعضې خلک په قرض ځان نانګاره کې ایسته بیا به ګرځي ایسته بیا د الله مرشه. لہذا د دې ثواب نه موږ محرومه کړي شایو دا زموږ غلط رویې دا د خلکو غلط رویې. قرض چا درکو احسان د سره کړی دی کوشش کوه دا قرض ورکه دا یو بوج دی دا یو غم دی په تا باندې که سبا نه دله مرګ راغی د الله نبي وایي جنت ته نشي داخلېدلی څوک پورې چې دا قرض دا نه ادا شوی پته لري ورثه به نه ادا کوي که نه به ادا کوي. نبی صلی الله علیه وسلم خو دومره پورې تاکید